زه په باچاخان ریسرچ سنټر باچاخان مرکز کې کار کوم جی ایز ا ریسرچ ایسوسییټ لایبریریان یم دا ټول زیمواری جی زما په حواله دي ری لایبرری متعلق تاسو لږ غوندې ډیټیلز وړاندې کول غواړم چې زمونږ د ټول قوم او د چې مرګری ټول خبر شي جی دلته کې کوم یو کتاب وو یا کوم دغه پروت جی نه دا بغیر د ډېر ټولو تاریخي اهمیت دی خپل خپل ځای باندې جی او ډېر مهم حیثیت لري اوس به جی شروع به دې ځینې وکړو هغه داسې شي چې دا بره چې کوم پورشن دی زمونږ دغه والی نو دا زمونږ ټول آرکایوز اینډ لایبریریز چې کوم دغه دغه ریکارډ دی جی په هغه وخت چې کوم سپیشل برانچ رپورټس یا ارس چې وو جی دغه وخت دغه ټول ریکارډ دی زمونږ سره نو په هغه کې هغه ټول تاریخي حیثیت چې کوم د خدای خدمتګار تحریک سره ریلیټډ دی جی دې سره تړلی دی نو دا هغه دغه دی په دې کې جی بیا لاندې به کې دغه چونکی هغه وخت کې میډیا ذریعه چې کوم منه هغه وی سی آر جی یا ټیپ او یا هغه کیسټ وی دا هم ټول هم لري دغه سره تړلی دغه ریکارډ دی جی صحیح دا غین لاندې چې جی دا لومنه خانه چې رقم نو دا دا شوا یا سره دا پورا پورشن چې کوم دی کنه جی دا هغه کتابونه موږ سره چې کوم د ولی خان بابا ذاتی لایبرری و جی د پکور کې او دا مور بی بی تاسو ته او جی دا مور بی بی د هغه د وفات نه پس بیا مرکز ته او جی ټول صف او هغه ځان سره کوم دغه سره تړلی و جی نه هغه ځان سره پریخي جی ټول نه دی بهر حل ولکه د هغه میکسیمم کتابونه چې دی هغه دل د کې وروړي دي باقي نور ټول لاندې کتابونه چې دی یا د هغه طرف ته جی نو دا هغه کتابونه چې کوم زمونږ دی تحریک سره ریلیټډ کتابونه جی دي سره پسنه سره حواله باندې تړلی دي او نو دا چونکی وخت تر وخت موږ دي کومه تحریک باندې سو داسې سیړنه کوي چې دی کې یا وی ریسرچ کوي نو هغه جدل تراشي او تاسو وی فسیلیټیټ کوي بالکل جی هغه موږ مکمل فسیلیټیټ کوو جی دي سره او دا غي ته کم کم انفارمیشن پکار وی جی دغه دغه توکو چې هغه په بهرني هیوادونو کې چاپ دي او جو او د هډیر نایاب کتابونه د ششتري جی چې هغه ټول بهرني دي او خاص طور د ولی خان دي هډیر زیات دي جی هغه او جی او هغه دی پکې په انګریزي چې ولی خان چې کوم دي د بهر نه رغنی نه غبیا فکس ار فکس کنه د کتابونو دغه دستاویزات هم دلته شته کنه نه جی هغه دستاویزات هول د کې نشته اخو هغه سره کې نشي کور کې شرط کې وی جی هغه دستاویزات د څه څه شته د څه چې لکه دا باچا خان د څه چې هغه ناچاپ وای سره یا دغه د لاس لیک یا د ولی خان د لاس لیک او جی هغه پاکستاني اوس لکه بعضی کتابونه چې پاره باندې هغه خپل بیا لاندې واړه واړه نوټس لیکلی ځان ته یا هغه سپیشل دغه کړی دی کنه جی هغه متعلق نو هغه په کتابونو باندې موجود چې دی کدن نو بل دی چې دا موږ سره هغه شهباز اخبار دی جی هغه زور کله شهباز اخبار دوی دغه کوجی نو د هغه هغه کاپی دی جی دا موږ سره شپږ کال زړو او جی او دا تقریبا د 80s دی او جی د 80s او جی او دا بر ټول رسالې دی جی موږ سره مختلف چمن ته په مختلف وختونو کې راځي د تحریک سره لیډ څنګه چې تاسو خبرو شو کنه جی دا هغه دی جی واقعي دا پورشن دی جی دا پورشن چې دی دا چې کوم زموږ ریسرچ سنټر چې کوم بوکس اوسه پر شاپ کړی چې مور دین 100 بوکس دی جی نو هغه چاپ شوی دی دلته کې باچاخان دی ریسرچ سنټر دا هغه دی جی بابا جمنیل سے دا غي دی او جی او دا ټول سیزونه پکې پراته دی باقي اوس دې ټول لغه باندې موږ د خلک په لغه سټیکر لګولې جی چې کم کم دغه وی لکه دې مرګرو ته اسانتیا وی کنه جی ارسو دغه دغه سیګریګیشن هم پکې کړی جی او د دې خوجی چې دا بل د پښتو ادب یا دغه چې دی خپل دغه دم پوشن دی جی دا بر چې دی برنه خانه کې راټول پښتون رساله دی جی د 2006 نه را دی خو چې سونه چاپ شوی یا کوم د 80s ار څخه د کوم 48 کې خو یو د بینو لګیدو کنه جی قیم خانه کې دغه نه پس بیا دا په 48 پټین سشتو نسخه نه جی نه 48 ولې نشته جی 48 په د 1928 نسخه نشته جی هغه مشر باچا خان هونو جی دا اصل کې مرکز په 98 کې دا شو کنه جی او جی او نو دا هغه نه بیا 2006 کې بیا پښتون رساله دوباره چاپ شو او جی نو دا هغه نه پس بیا موږ سره دا شته دا نسخه شته جی دا پکې بیا خصوصي تور باندې بیا چې کوم د خوده خدمتګار تحریک سره لیکل دی جی دا هغه کتابونه دی جی دا درې پورشنه
او دا چې دې ته وی ګاندی پیپرز په نوم باندې مشهور دي جی دا د انډیا نه چاپ ته زمون دا د غری جی خپل خیال دي چې دا دغه کې نشته با پاکستان کې بچا سره نه وی جی دا 100 والیومز دي په دې کې ټول دا ټول تحریک آزاد چې کوم دی د هندستان نه او دا د لیکلي چا دي دا ولته انډین نه دغه شو دي او دې کې بیا ګاندی پیس فاونډیشن او یې ری چاپ دي او دا پسې بیا نه او جنوشتا او جنوشتا سوال ٹھیک جی دا بیا موږ د افغانستان فورشن دی یا بیا د سره ریلیټډ دی بیا اسلام دی تاریخ دی بیا س فارسی کتابونه دی جی د نغ ټول نغ ټول نه کتابونه دی او جی او مدغه ورکونه تفصیل جی د لګ لګ او جی نو زویم چې تاسو په اړه ډېر د کار ثابت شي ډیره مهرباني سره تک چې بچا خان مرکز هم د شان ژوند دی او دا شانو چې کوم د پښتنو د ایدو لپاره د رڼا پیغام دی دغه د برقراری بچا خان مرکز دی برقراری او لانګ لیو بچا خان مرکز.